السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې روغ جوړ وای. دوستانو دې ویډیو کې وځو تاسو ته خیمه چې یوزبای کې وینډو مونږه څنګه جوړو سیستم لپاره یا میموري کارت کې وینډو سیستم لپاره څنګه جوړو. دوستانو په ویډیو کې سټپ بای سټپ پوهیدل غواړئ نو ویډیو پوره وګورئ. ډېر مخکې کې چې تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز سبسکرایب کړئ او د بیل نشان ضرور کلیک کړئ، ولې چې زه روزانه دغسې خسته خسته ویډیوګانې راوړم چې چاته مس نه کړئ. دوستانو دې کې مونږ درې سټپه کوو. لومړی سټپ کې مونږ آیسو فایل جوړو. آیسو فایل چې تیار شي هغه په میموري کارت یا یوزبای ته په کوم سافټویر باندې ټرانسفر کوو، یعنی یوزبای یا میموري کارت کې به په کوم سافټویر باندې بوت کوو. دریم دا چې کله موږ یوزبای کې وینډو جوړه کړو او موږ نه سیسټم نه دا آیسو فایل ډیلیټ شي، دا به واپس دا یوزبي سیسټم کې په آیسو فایل کې څنګه سٹور کوو. دوستانو راځئ چې ځو سیسټم ته. ګوګل کې به امیج برن ټایپ کړئ. دا افیشل سایټ دا به اوپن کړئ. دې کې به لاندې راکوشئ. دا ډومبی چې کوم دی دې کې دا ډاونلوډ ورته لیکلی دا کلیک کړئ. دا به کلیک کړئ. دې کې به ټول اخري 7 نمبر چې کوم دی امیج برن سیټ نامه دا به کلیک کړئ. دې ځای نه به را ډاونلوډ کړئ. دا چې ډاونلوډ شي ټول 3 MB دا به ډاونلوډ کړئ. دا به ولیکئ USB image tool. دوستانو دا image tool کوم دی USB واپس ISO فایل کې سٹور کولو لپاره پکار راځي، که دا نه مو کوئ ضروري نه ده. دا ډاونلوډ به کلیک کړئ. دا به زیپ فایل کې دی به وینرار باندې ایکسټریکټ کړئ. او دریم چې کوم دی ریفس یو سافټویر دی دا به را ډاونلوډ کړئ. هم د ریفس ویبسایټ نه به وکړئ. دا به اوپن کړئ. دې کې به لاندې راکوشئ. د ډاونلوډ ته لاندې دا په کلیک کړئ. 3.5 MB چې کوم دی دا کلیک کړئ. بس دا را ډاونلوډ کړئ او انسټال به کوئ. درې واړه سافټویر یې صحیح ده. دا درې واړه ما انسټال کړي دي الریډي. لومړی چې کوم دی امیج برن بټ اوپن کړئ. امیج برن سافټویر دا به اوپن کړئ. دا چې اوپن کړئ لومړی تاسو ته راځي دا دویم نمبر چې کوم راځي کریټ امیج فایل دا به کلیک کړئ. دا دې پسې لاندې دویم دا نمبر چې کوم دی دا به کلیک کړئ. دا چې کلیک کړئ لومړی دلته کې به CD نشان راځي. که تاسو CD رام لګولی وي CD نشان به راشي. دا کې به CD رام سلیکټ کړئ. دا دویم نمبر چې کوم دی لاندې دا سرچ چې لیکلی دی ټول اخري دا به کلیک کړئ. دې کې چې کلیک کړئ دا چېرته تاسو آیسو فایل وینډو چې کوم دی چېرته ایږدئ که نه هغلته کې تاسو دا فایل به سیو کړئ. دلته به وینډو له نوم ورکړئ او سیو به یې کړئ او د دې دوه CD رانو منځ کې هغه شی دا به کلیک کړئ. نو ستاسو وینډو چې کوم دی آیسو فایل کې به جوړه شي او تاسو سیسټم کې هر چېرته ایښودلی شئ. صحیح ده. دویم چې کوم دی ریفس سافټویر چې کوم دی دا به ستاسو آیسو فایل نه یوزبای ته بوت کولی شئ. یوزبای وینډو ته یوزبای کې تیارولی شئ. صحیح ده. دې کې تاسو پاس چې کوم دی کارډ وي یا USB وي هغه سلیکټ شوی ده. 8GB نه SD کارډ پکې نه ورکړی دی. SD کارډ سلیکټ شو. دلته کې سلیکټ شو تاسو کلیک کړئ. دلته کې تاسو سره آیسو فایل کوم ځای کې پروت دي، تاسو ډیسکټاپ باندې پروت دي، که چېرته پارټیشن ته اړولی هغه ځای هغه سلیکټ کړئ. فرض کړه زه پکې یو آیسو فایل سلیکټ کړم. فرض کړه دا ما سلیکټ کړ. صحیح ده. دا به اوپن کړئ. پکې دا اوپن کړ او لاندې به راکوشئ. باید نوټس کې به ګوتې نه وهئ. بس صرف سټارټ په کلیک کړئ. ستاسو وینډو به 10 منټ کې 8 منټ کې تیاره شي. بس سٹارٹ کو ہے ڈائریکٹ ورسل ونڈو وا سٹارٹ شي بوت بشي. دا وا کلوز کو. دریم نمبر چې کوم دی امیج ټول USB امیج ټول چې کوم دی دا تاسو پکار ال راځي. تاسو نا سیستم کې آیسو فایل ډیلیټ شي
او دا یوز بای کې سره وینډو وي نو دا ایسو فایل کې تاسو ځان سره سٹور کولی شئ واپس یې ښودلی شئ دا یوز بي به سلیکټ کړئ او بیک اپ ووهئ چې بیک اپ ووهئ تاسو چې دا ایسو فایل چې چېرته یې ښودلی شئ هلته یې ښودلی شئ دا یوز بي تاسو ایسو فایل کې به سٹور شي تاسو سره واپس بیا تاسو همدغه ریفرنس سافټویر باندې تاسو واپس ځان ته بوټ کولی شئ یوز بای ته دوستانو که ویډیو خوښ وي نو پلیز ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ الله پامان